اندروجینټیک الوپیشیا هغه ته وایي چې هغه قدرتي تور سره یخته اوزینه جنټیک دي چې څنګه میل پیټرن بیلډ نسی په طریقه باندې مطلب د تو غره د خپګان نه سره مخته کړه د مخته کړه د صحیح شول اول دا زیاده سي خالي کېدل شروع شي دا زینه سره دا سي خالي کېدل شروع شي نو د طریقه باندې چې کله یخته اوزي خالي کېږي په خاص ترتیب باندې د اندروجینټیک الوپیشیا وایي زیاده ترې دا جنټیک نو د دې مختلف قسمه علاجونه شته لکه مثال کے طور پر پی آر پی کی پلیٹ لٹ رچ پلازما په دې باندې الریډي زما کلاس موجود دی دا قشنت کې میناکسیډل استعمالي کې د لپاره فاین سټیراید استعمالي کې هیر ترانسپلانت خو کې اوس په دې کې یو بل تھراپي ډیره زیاته مشهوره شوې ده چې هغه ته exosomes therapy وایي اوس exosomes therapy څه شي ده دا کار کولای شي کنه شي کولای زه ته په دې خبره باندې پوهه کوم ګوره اول ته exosomes او پیژنه چې exosomes ویل کېږي ستا زمونږ دا وجود نه دی دا جوړ دی د سیلز نه خلیې دي تقریبا 37 ټریلیون سیلز دي په وجود کې نه مثال کے طور پر دیوال دی کنه دیوال چې څنګه د خښتو نه جوړي نو دا یو خښته د دې دیوال یونټ دی د قشنت کې زمونږ وجود جوړ دی د خلیونه یو خلیه زمونږ د وجود یونټ دی دی خلیه ته مونږ په انګلیش کې وایو سیلز صحیح شو اوس دا سیل چې کله تر حواله کنه نو د دې سټرکچر داسې لکه اسی مثال کے طور پر وګورئ داسې یو ګول سیل دی اسی مثال در کوم تاسو یم د کې مختلف شکلونه د دې بار طرف ته یو پرده لګیدلې چې هغه ته مونږ سیل ممبرین وایو په هغه کې د نټینګ یو په پرتی چې هغه ته مونږ سایټوپلازم وایو په منځ کې په دې کې نیوکلیس چې هغه یو قسم لا د دې سیل کنټرول هاوس دی دا سیل ټول کنټرول کوي او په دې کې مختلف قسمه نور سيزونه پراته چې هغه ته ارګینلز ویل کېږي رایبوسومز او انډوپلازمیک ریټیکولم او ګالجی باډیز دغه ارګینلز کې یو ارګینل دی چې هغه ته مونږ وایو exosomes ورا په دې exosomes کې کدن نه تو ګوري کنه په دې کې دنه پروتینز موجودي پروتینز په هغه پروتینز کې دنه گروث فیکټرز موجودي وی جی اف واي جی اف د مختلف قسم نمونه دي د قشنت کې په دې کې دنه ام ار ان اي موجودي او د قشنت کې وسره مایکرو ار ان اي هم موجودي اوس ته ماتو د ام ار ان اي سکار دی د ار ان اي د ار ان اي سکاري د میسنجر ار ان اي د میسنجر ار ان اي کار دی چې د یو ځنه بل ځای ته پیغام وړي صحیح دغه کار د دم دی د دې exosomes کارم دا دی چې د یو ځای نه بل ځای ته پیغام وړل دي د دې مطلب دا دی چې دا exosomes د دې لپاره دي چې د دوه خلیو په خپل منځ کې کمیونیکیشن وکړي یو خلیه بل خلیه ته څه پیغام رسول غواړي دغه پیغام رسول والا دا exosomes دي exosomes نه دی دا ستا د دې دا کار چې د سیلز ته وایي چې دا کم زخمی توپ دی پتا کې دنه یا پتا کې سمرز دی دا بسنګ ختمه تب غټي کې څنګه گروث فیکټر دی پکې دا پیغامات دی رسول شي د ساينسدان سوچو کو چې د کار وکا چې دا exosomes راواله په یخته کې دا مسله ده کنه چې د ښکاری چې بز تقریبا مړم یو خو بالکل مړ شي په حقیقت کې یو د ښکاری شي ځواني دا د ښکاری شي زه خو بس مړم بس زه کار نشم کولای نو دا exosomes پس ورولې کې چې رايخ کی دا انفلیمیشن ته ختم کی دا گروث فیکټرز پکې وردن کی او اکټیویټی کې ډارمنټ سټیج کې اکټیویټی کې چې اکټیویټ شته خو د ظالم ځوان سړی ولې د ځان نه راسته جوړ کړی دی ډېر اکټیویټ نو یخته به اکټیویټ شي راغړ بشي دا سوچ ساينسدان وکړو نو دغه د پاره د اوس exosomes رالی او په سکالپ کې دا بره سرمن نه د سکالپ وي دا یخته د کوم سرمن باندې راخي د سکالپ وي په دې سکالپ کې د انجکشن په تر باندې د exosomes وردن کې څنګه چې پی آر پی کېږي پلیټ لټ ریچ پلازما نو هغه exosomes بیا ستا هیر فولیکل ته ځان راسي او اغال ته کې څه چل کې هغه باندې د خوازه پوهه کوم دی خو وګوره دا ستا یخته نه ده ستا یخته ستا په وجود کې داسي صحیح شو داسې د سټرکچر دی دا غبره یخته ده دا چې راشي کله سرمن ته ورننه وځي کنه نو د یخ داسي یا د جړړه ده داسي اوس یاد ساته ستا یخته بره چې دا مړ دی بره سیلز چې دي دا ډیډ سیلز دي ته په خپل سوچو کته چې کله کینی او تعالی یخته کټ کوي پارلر سیب د یخته کټ کوي کنه چې هغه یخته کله پکینځي باندې کټ کینو ته درد محسوسيږي نه د دې مطلب دا چې ستا یخته مړ په دې کې څه سنسز نشته دي څه احساسات نشته دي بس کټ کوي یخته که ژوندې ده د دې ځای نه صرف ژوندې ده نو په دې ځای کې چې د ژوندې نو د یخته له پوش ورکی په بر باندې غټي څنګه چې ستا د نوکان دي د قشنت کې نوکان هم د کیراټین پروتین نه جوړ دي د کیراټین پروتین نه جوړ دي صحیح ده د اوس که فرض ک دا هیر فولیکل خراب شو د مریض شو د باندې څه حمله وکړه د شرنګ شو د ته د ښکار شو چې زه بډایم نور د کار نه نو بس د باقی یخته نه غټي چې نه غټي نو په دغه ځای کې به یخته نه راخیږي چې نه اوس ګوره دغه به کتلی چې مکمل د ځای خالی شوی کنه هیر فولیکل شته صرف ډارمنټ سټیج کې چې ډارمنټ سټیج کې د exosomes په تروي راځي د دې هیر فولیکل سره چلسي چل کی
چې دته داسې ښکاري شي چې زه بوډا شم او کار نشم کولی او دی شرینک شي. ګوره مختلفې خبرې دي، زه په هغې کې تا په یو خبره باندې پوهېږم. ستا په وجود کې اکثر چې کوم دا ډای هایډروټسټسټیران صحیح ده دی راشي، دا ستا دا هیر فولیکل نه دی، دې ته وګوره د ده سره خوا کې مختلف قسمه څیزونه به تا ته ښکاري. دا سیبیشیس ګلینډ دی، سیبیشیس ګلینډ هغه غوړوالی دی چې په کوم غوړوالی ستا په دې سرمن راوځي که نه دا پیدا کوي سیبیشیس ګلینډ. دا د خولو ګلینډ دی، سویټ ګلینډ دی، خوله پیدا کوي. دغه شانته کې دا چې دا مسلز دي، مسلز دی دا مسلز ستا دا یخته چې کله سړی چې ویریږي یخته پې چې راودرېږي، یخته را باندې ودرېدل، یخته را باندې زیږ شو، نو دغه دا مسلز دا کار کوي. دغه شانته کې اوس د ده سره ته دې خو وګوره دا نري نري تارونه یې دا بلډ ویسلز دي، دا د اینې رګونه دي. دا د اینې رګونه څه چل کوي، دا د هیر فولیکل ده، چونکې دا هیر فولیکل خو ژوندی دی که نه، نو ده له اینه راوړي. دا اینه د هیر فولیکل ته خوراک او اکسیجن را رسوي، نو دا هیر فولیکل په هغې باندې ژوندی. اوس کله دا ډای هایډروټسټسټیران راشي اکثر که نه، دا ستا د دې هیر فولیکل نه ګیرځاپیره داسې جمع کېدل شروع شي، داسې نو دا ستا د هیر فولیکل بند کړي. خو چې اوس بند کړي نو په دې کې بیا دته د اینه صحیح طریقې سره نه وررسي. اوس چې کله دته اینه نه وررسي، دې مطلب دا چې دته خوراک نه وررسي. چې خوراک نه وررسي نو خو خامخا به هغه ته داسې ښکاري چې زه بوډا شوی یم، دم بم راکې نشته. هغه کې به دم د کوم ځای نه راشي، ژوندی به د کوم ځای نه پاتې شي چې هغه ته اکسیجن او خوراک نه میلاویږي. نو دا شي شرینک. چې کله شرینک شي نو په دې کې دا دم نه وي چې دی راوخیږي بره یخته وخیږي، نو بره یخته نه خیږي، هغه ځای کټا شي. اوس دې ته مونږ ویلی شو چې دا یو قسم د ډارمنټ سټیج کې دی، دا مونږ واپس اکټیویټ کولی شو. نو د واپس اکټیویټ کولی بیا دا ذریعې چې مختلف قسم طریقې لکه پی آر پی چې څنګه کېږي یا نور طریقې استعمالیږي، په هغې کې یو دا ایکزوسومز دی. دا ایکزوسومز راوالي، ښه دا ایکزوسومز دوی رالي د کوم ځای نه، د دې سورس کوم ځای یا خو د سټیم سیلز نه رالي. لکه مثال کې طور پر د اډوکې نه شو، په دې کې چې دننه کم نلی د هغې نه رالي، یا د ایرډایپوز ټیشو نه رالي. ایرډایپوز ټیشو ستا په وجود کې هغه ځایونه دي په کوم ځای کې چې وازګه جمع کېږي، لکه لومبۍ خو دا خېټه شوله، تشي شو، ولی شو، په دې ځایونو کې دا ایرډایپوز ټیشو دي د دې ځای نه راغستلی شي، یا د نوم نه امبلیکل کارډ د نوم نه هم راغستی شي. د دغه ځای نه سیلز نه دا ایکزوسومز راوالي او دا ایکزوسومز د انجکشنو په ذریعه باندې په دې سکالپ کې وردننه کړي. نو دا ایکزوسومز چې کله راشي که نه او ځان راورسوي دې ځای ته، د هیر فولیکل ته، دلته کې چې کوم سیلز دي، نو وګوري چې اوهو هلکه په دې کې خو ډېر غټ انفلمیشن شوی دی، دا سړی خو د غټېدو نه پاتې شوی دی، غټېږي هم نه. اوس داسې کار وکړه چې انټي انفلمیشن اکټیویټي وکړه. دا کوم انفلمیشن چې په دې کې شوی یا د ګډوډ شوی دی یا په دې باندې داسې شیز اټیک کړی یا دته د خپل غټېدلو پته نشته، دا سیزونه ولا ختم کوو، د دفاع وکړه. چونکې دی خو د قوت مدافعت په ډپارټمنټ کې پاتې شوی که نه، په ډیفینس فیلډ کې دی، نو د ډیفینس وکړي. نو په دې طریقه باندې دی اکثر چې کوم د هیر فولیکل ډارمنټ که نه دا اکټیویټ کړي، چې دا اکټیویټ کړي دته پراپر اینه میلاویدل شروع شي. نو په دې طریقه باندې دا هیر فولیکل بیا یخته غټول واپس شروع کړي، نو یخته راوخیږي. په دې طریقه باندې دا خبره مشهوره ده، وایرل ده، چې exosomes therapy چې دی دا ستا هیر گروت واپس سټیمولیټ کولی شي، ستا یخته راخیجولی شي.